د کندهار ملي راډیو تلویزیون لري درنا او کډر مون ولیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ نن چهار شنبه د حضور درېسا او شپنیول مریسکال د حمل یوري د میشتې دیشمه او دروان بازار اولسه میلادي کال د اپریل د میشتې 19 نیټه ده و سمستاس پامره ګرځو د محل خبرونو ته په پیل کې د څو مهمو خبرونو سټی کې د امیر وختیا ریاست لپاره ټاکل سوی رئیس دند پیل کړه د کندهار د سناب څارنوالي رئیس او کاري ټیم دولت مقام مرتیالیانو ته د نوې دندې مبارکي ورکړه او په راژړې ولسوالۍ کې 1500 جریبه د عامه څړځایونو ځمکه د غاصبینو څخه خلاصه شوه اوس هم بشپړ خبرونه ویان نورعلي صدیقي بسم الله الرحمن الرحیم د کندهار د امیر روغتیا ریاست لپاره نوی رئیس وټاکل سو د چهارشنبه په ورځ ډاکټر داود پرهاد د کندهار ولایت مقام د اداري او مالي چارو د مرستیال عبدالحنان منیب لخوا د یادې ادارې کارکوونکو ته وروپیژندل سو تر دې وړاندې ډاکټر عبدالرشید الکوزي د امیر روغتیا ریاست چارې سنبالولې نور حال د ولی محمد انوري په چمتو سوي راپور کې ډاکټر داود پرهاد د میرویس روغتون د رئیس په توګه هم دندې اجرا کړې د ازادي سالي له لارې توانېدلې چې د کندهار د امیر روغتیا د ریاست مسؤلیت ترلاسه کړي ښاغلي پرهاد د چهارشنبه په ورځ د ولایت مقام د ادارې او مالي چارو د مرستیال حاجي عبدالحنان منیب له لورې روغتیا پالان ته د یوې غونډې په ترڅ کې وروپیژندل سو ښاغلي منیب په دې معرفت غونډه کې وویل چې په دولتي چوکاټ کې تغییر او تبدیل د کارونو د ښه والي په موخه یو اصل دی هغه د مخکنی سرپرست رئیس عبدالرشید الکوزي د کارونو څخه د ستاینې تر څنګ نوي رئیس ته په کارونو کې د بریالیتوب هیله وکړل د ولایت مقام د ادارې او مالي چارو مرستیال د ټولو روغتیا پالانو وغوښتل چې د نوي رئیس سره په کارونو کې د تېر رئیس په شان همکاري وکړي او په ګډه په دې ولایت کې روغتیایي ستونزو د پای ټکی کښېږدي تاسو ته بهتره معلومه ده په دولتي سیستم کې په دولتي دستګاه کې ځینې وخت د مقاماتو د خوا څخه تغییر تکرر او تبدل د کارونو د لا بهبود په خاطر په وجود راځي نن ډاکټر صاحب داود فرهاد د عام روغتیا د ریاست د رئیس په اسم مرکو چې د ولایت مقام او وزارت خاصه تفاهم سوی دی او تاسو په جریان کې اس د سیلیا د لارې امکان عمر کړی دی موافقه سوی دی نن یې تاسو ته رسمن د رئیس په اسم مرکو ستاسو ټول دوستانو څخه مو غوښتنه او هیله داده چې د مخکنی رئیس صاحب الکوزي صاحب سره یا د نورو صاحبانو سره مو شپه ورځ همکاري کړې ده کومک مو کړی دي واقعا هغه څه چې په عام روغتیا ریاست کې زموږ ډاکټر صاحبانو کړي دي د دې همکارانو کړي دي واقعا د قدر په سترګو ورته ګورو د غراز د امیر روغتیا نوي ټاکل سوی رئیس ډاکټر داود پرهاد د ولایت مقام او مرکزي ادارې څخه مننه وکړه چې پر دې باور کړي او دغه لوی مسؤلیت ورته سپارلې دي شاغلی پرهاد ول کچیر په کارونه کې وسره بشپړه همکاري وسی په کندهار شهر ولسوالۍ کې بروختای ستونزې لمنځه یوسی زه د الله جل جلاله څخه هیله لرم تمنا لرم چې دا امانت زه په ښه توګه خپل د وطن خپل د ولس خپل د همکارانو په کومک سره په همکاري سره همکاري ورسره وکم او په ښه توګه دا خدمت وکم او هغه ارتیاوی چې د صحت پاک له د صحت د بهبود پاک له د کندهار ولایت د ژوند لپاره ضرورت دي کوم مشکلات درو هغه په شتوګه خپل همکارانو خپل ټیم په همکاري سره د دې ولایت و مجبور او اړو کسان ته زه ورسوم د کندهار د امیر روغتیا نوی رئیس پر داس محل خلکو ته د شکار ژمنه ورکوي چې د کندهار په لیر پروتول سوالی کې اړین روغتیایي خدمات لاسرسي کم دي کندهار کې میشت کومونه وایي د دولت سره به په ګډه د ټولنې د سمون لپاره کار کوي هغوی د چهارشنبه په ورځ په ټولنیزو چارو کې د ولایت مقام د مرستیال حاجي اغا لالي دستګیر صاحب له لیدنه کې وویل چې د دولت سره د امکان تر حده پورې همکاري کوي نو ځکه دوی هم ورسره همکاره دي ښاغلي دستګیري د ولس له ځانګړې مینې مننه وکړه چې له خاورې او خلکو سره یې لري نور حال د عبدالخیر پیوستون په چمتو سوي راپور کې د قومونو دوی بیلابیل شوراګانې په ټولنیزو چارو کښې د ولایت مقام له مرستیال حاجي اغا لالي دستګیري سره ولیدل
د خان خیلو قومي شورا غړو ول چې شورا له بلابیل قومونو څخه جوړ ده او هر قوم د خپل اړخه له دولت سره د همکاري ډاډ ورکوي. هغوی زیاته کړه چې تر دې دمه دولت ورته اړین او شته امکانات رسولي، نو ځکه ولس هم ورڅخه راضي دي. د یادو کسانو په خبره په یووالي سره کولای سو چې د ټولنې او خلکو د پرمختګ لپاره کار وکړو. په ټولنیزو چارو کښې د ولایت مقام مرستیال حاجي غلالي دستګیري د ولس له همکاریو مننه وکړه چې تل یې له دولت سره کړې ده. هغه زیاته کړه چې په ګډه کولای سو د هیواد جوړولو موخې ته ځان ورسوو. ښاغلي دستګیري همداراز د ولس د هیوادنۍ مینې ستاینه وکړه او د هغوی یووالی د ټولنې د پرمختګ لپاره ښه فرصت وباله. وروسته د بابړو د قوم شورا غړو هم د ښاغلي دستګیري سره ولیدل. هغوی وویل د ډیرو کارونو سره سره بیا هم یو شمیر ستونزې شته چې دولت او ولس باید په ګډه یې د حل لپاره کار وکړي. د بابړو مشرانو وویل په دې وروستیو کښې د خوراکي توکو آزاد بازار خلک له ستونزو سره مخ کړي چې ښاروالۍ یې باید غم وخوري. دوی هم د ولایتي ادارې سره د هر راز همکاري ډاډ ورکړ. په ټولنیزو چارو کښې د ولایت مقام مرستیال وویل د دوی ستونزې به له اړوندو مسؤلینو سره شریکې کړي او هغوی به ورته د حل لارې چارې پیدا کړي. ښاغلي دستګیري وویل ولایتي اداره ژمنه ده چې د ټولنې هر فرد ته خپل حق ورسوي. د هغه په خبره په یووالي به د امنیت، سولې او پرمختګ لپاره کار کوي تر څو راتلونکي کښې ټولنه او خلک له ستونزو څخه خلاص کړي وي. د کندهار د اسناب څارنوالۍ رئیس او کاري ټیم یې د ولایت مقام مرستیالانو ته د نوې دندې مبارکي ورکړه. د اسناب څارنوالۍ رئیس عبدالرحمن کوشان او کاري ټیم یې د چهارشنبې په ورځ لومړی د ولایت مقام د ټولنیزو چارو د مرستیال حاجي غلالي دستګیري ته د نوې دندې مبارکي ورکړه او هغه ته یې په کارونو کې د بریالیتوب هیله وکړه. هغوی له دې تر څنګ په اداري او مالي چارو کې د ولایت مقام د مرستیال حاجي عبدالحنان منیب سره هم د یوې لیدنې په ترڅ کې د نوې دندې مبارکي وړاندې کړه او د کندهاري ولس لپاره یې د دوی ټاکنه پر ځای کامیاب کړ. د اسناب څارنوال د ولایت مقام مرستیالانو ته ډاډ ورکړ چې په ګډه به د خلکو لپاره د ښه کار لپاره هڅې کوي. د ولایت مقام دواړو مرستیالانو هم د اسناب څارنوالۍ له رئیس او کاري ټیم څخه مننه وکړه او هغوی ته یې ډاډ وړاندې کړ چې په پوره صداقت او ایمانداري به خپله دنده مخته یوسي. په ژړې ولسوالۍ کې 1500 جریبه د الپشر یا عامه څړځایونو ځمکه د غاصبینو څخه خلاصه سوه. د کندهار د کرهنې ریاست مسؤلین وایي چې په سلویدیځو زون کې دا لومړی ځل دی چې د الپشر لپاره ځمکه د غاصبینو څخه خلاصیږي. د چهارشنبې په ورځ د کرهنې ریاست د الپشر مدیر انجینر حبیب الرحمن سجاد او د ژړې ولسوالۍ ولسوال حاجي جمال الدین اغا په ژړې ولسوالۍ کې هغه 1500 جریبه د الپشر ځمکه د غاصبینو څخه خلاصه کړه چې د تیرو څو کلونو راهیسې پر ځینو برخو باندې زراعتي کښتونه کرل سوي وه. نور حال د احمد بهیر احمدي په چمتو سوي راپور کې. الپچر، ورشو، مالچړ او یا څړځای دا ټولې هغه کلمې دي چې د طبیعي بوټو او حیواناتو د روزنې لپاره دولتي ځمکو ته استعمالیږي. د الپچر قانون 15 فصله دی. د دې قانون د څلورم فصل په 19 ماده کې چې دوه بنده لري داسې لیکل سوي دي: که څوک د الپچر ځمکه غصبوي نو د یاد قانون له مخې بایع او مشتری د 10 څخه تر 20 ورځو پورې په حبس محکومیږي او د هکټار پر سر باید د 1500 څخه تر 2000 افغانۍ پورې دولت ته جریمه تحویل کړي. د کندهار ولایت ژړې ولسوالۍ هغه لومړنۍ ولسوالۍ ده چې د چهارشنبې په ورځ عملا پکښې د الپچر یا د عامه څړځایونو د غصب سوو ځمکو د بیرته خلاصون په موخه پکښې اقدام وسو. د ژړې ولسوالۍ مسؤلینو چې مشري یې د ژړې ولسوال حاجي جمال الدین اغا او د کرهنې ریاست د الپچر مدیر انجینر حبیب الرحمن سجاد کول، هغه سیمو ته ولاړل چیرې چې الپچر ځمکې د تیرو څو کلونو راهیسې غصب سوي وې او د غاصبینو له لورې ورباندې زراعتي کښتونه کرل کېدل. ځایي مسؤلینو د ټولو هغه کسانو سره له نږدې وکتل چې یادې ځمکې یې غصب کړي وې او د دوی سره یې په خبرو کې د دې سیمې اوسیدونکو ته د الپچر ځمکو ارزښت تشریح کړ او دوی ته یې قناعت ورکړ چې د الپچر ځمکو پر خپل طبیعي حالت پرېښودل د دوی د حیواناتو او د طبیعي بوټو په ډېروالي کې څومره ګټور تمامېدلی سي. د یادو مسؤلینو تر خبرو اورېدلو وروسته هغو کسانو چې الپچر ځمکې غصب کړي وې رسنۍ ته په خبرو کې وویل چې دوی مخکې تر دې د الپچر ځمکو د شتون او ارزښت څخه بې خبره وه او په وینا یې چې د دې عمله یې پر یادو ځمکو زراعتي کښتونه کرلي وه. د دوی په خبره چې تر دې وروسته به دغه ځمکې پرېږدي او د خپلو زراعتي حاصلاتو لپاره به د دولت څخه نورې ځمکې د قانوني اصولو مطابق په اجاره اخلي. دا غوښتنه جن لرمه چې زما یو 15 دغه باندې غورځولي دي، مصرفونه مې پکړي دي، د عیال مځکه مې ګرو کړې ده، هندارې وشې مې پرانیولي دي. زه د داسې دا غوښتنه کوم چې بل چاته ورکوي ماتې را په اجاره. اوس موږ د دولت څخه دغه غوښتنه لرو چې دغه مځکه چې ده چې دا موږ نیولې وه په هغه وخت کې دولت موږ سره
معنا سر من پخلاسی دی یا نو ورتلولو یا لاس نسر رسیدی وست مرد دولت داغ گوشتن لرو چه داغم زکه چه دا اسمان و دا چهران سره رجیز ما دا کور و مخته چه دولت پا هر علایه پا کشت پا اجاره پا هر علار چه باید مرد شراکی مرد دولت داوایی چه مرد باید داغم زکه مرد ورسید په سیمه کې د جړی ولسوال حاجی جمال الدین هغه رسنیو ته په خبرو کې وویل چې تر دې وړاندې هم په جړی ولسوالۍ کې په زرهاوو هکټاره ځمکه د غاصبینو څخه خلاصه کړې ده او په وینا یې چې د کرهنې او مالداری ریاست اړوند د الپچر مدیریت د ورکړل سوو ارکامو له مخې په جړی ولسوالۍ کې څه باندې 6000 هکټاره ځمکه الپچر یا د عامه څړځایونو ځمکه ده چې نن یې عملا 1500 جریبه ځمکه د غاصبینو څخه خلاصه کړه او نور د دولت ملکیت ته داخل کړل سوه. بله او چرم زکه جړی ولسوالی کې ستا تقریبا د زراعت احکام چې مشترک کړي دي 6000 په شاوخوا کې جریبه مځکه د چر په نامه باندې ستا چې هغه څخه موږ کار پر شروع کړی دي چې دغه 6000 جریبه مځکه چې هغه ثبت شوې ده یا په اجاره ورکول شوې ده دغه تصفیه کو او زراعت یې تسلیم کړو چې دغه څخه نن ورځ موږ تاسو ته د ثانیه شاهدان یو چې 1500 جریبه مځکه لپچر چې زراعت ته تسلیمېږي چې هغه ته غصب شوې وه او دا لړۍ روانه ده. دا لړۍ به درېږي نه. هر ځای کې چې غصب شوې مځکې یا احمد یا محمود هر چا چې غصب کړي پر ټول څه به اخیستل کېږي او دلته به دولت مځکه سپارل کېږي. د کرهنې ریاست د لپچر مدیر انجینر حبیب الرحمن سجاد رسنیو ته په خبرو کې وویل چې تر دې وړاندې د لپچر ځمکو د تثبیت لپاره د دوی سره کومه دقیقه سروې نه وه موجوده، خو په وینا چې په دې وروستیو کې مرکز د جی آی اس په نامه نوی سیستم فعاله کړی دی چې د سټلایټ له طریقه د دا ډول ځمکو په تثبیت کې ورسره مرسته کوي. د ښاغلي سجاد په وینا چې د مرکز له لورې ورته د یادې 1500 جریبې ځمکې نقشه استول سوې وه چې نن یې عملا د غصب څخه د خلاصون په موخه دوی اقدام وکړ. حیات راغلی، حیات ساحې څخه لیدنه وکړه. ساحه د الفشارون د قانون د دوهمې مادې پر اساس باندې چې د هغې تعریف دی چې هغه ځمکې چې طبیعي بوټي ولري طبیعي بوټي ولري او د مالسر دپاره ورڅخه استفاده وکولی شي او د دې تر څنګ طبیعي نباتات هم هلته وجود ولري. دا سیمه د الفشار سیمه ده چون تر اوسه پورې موږ د دې دپاره ځانګړې نقشه نه درلودله، نو په دې خاطر باندې زموږ اجرات چې وو هغه پاتې شوي وو، خو د الفشارونو قانون مو په لاس کې و چې د هغه د روی څخه دغه ساحه چې د اوس موږ تاسې موقعیت لرو 1500 جریبه ساحه ده چې دا مالسر بلل شوې ده او د جړۍ ولسوالۍ د مقام څخه ډېر منندوی یو. اوس دغه ساحه چې ده د لفچر ساحه سوله د په لومړي مقام کې خصوصا د کندهار ولایت کې او د دې زون په سطحه باندې لومړی ځل دی چې د لفچر ساحه د غاصبینو څخه یا د هغه کسانو څخه چې هغه چا ته په اجاره ورکول شوي دي په سوی تفاهم سره هغه خلاصېږي. د کرهنې ریاست د مسؤلینو په وینا چې د وزارت له لورې د ورکړل سوو ارکامو پر اساس په کندهار کې څه باندې 1,500,850 هکټاره ځمکه الپچر یا د عامه څړځایونو لپاره دولتي ځمکه ثبت ده چې په وینا یې دوی وزارت ته پیشنهاد کړی دی تر څو د یاد ځمکو د تثبیت لپاره په کندهار کې ورته د جی آی اس څانګه جوړه کړي چې په خبره یې د یادې څانګې تر پرانیستلو وروسته به د الپچر ټوله غصب شوې ځمکه د ولایتي ادارې په ګډه همکاري د غاصبینو څخه خلاصه کړي. د میش ولسوالۍ له اویا بې ځای سو کورنیو سره مرسته وسوه. په دې وروستیو کې د ناامنیو له امله د میش ولسوالۍ یو شمېر کورنۍ بې ځای سوي چې د ولایتي ادارې د لارښوونې پر اساس د چهارشنبې په ورځ له اویا کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وسوه. بې ځای سوي کسان وایي وسلوال طالبان یې کورونه د سنګر په توګه کاروي، نو ځکه دوی اړ ول چې خپل ډک کورونه پرېږدي او امن ځایونو ته ځان ورسوي. نور حال د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې. د طبي پیښ په وړاندې د مبارزې رئیس مسعود احمد پښتون وایي د خپل اړخ ځینې اړین خوراکي توکي د نیش ولسوالۍ بې ځای سوو کورنیو ته برابر کړي او هڅه به وکړي تر څو مرستندوی ادارې هم د یادو کورنیو لاسنیوي ته وهڅوي. هغه وایي خوراکي توکي چې د وړو او غړو په شمول نه کلمه دي او یا کورنیو ته ورکول کېږي. د نن ورځې مرسته د ریاست ضد حوادث د خواصه ده نه قلمه خوراکي مواد چې هغه اوړه غوړي دال نخود لوبیا روب مکرونی مالګه او داسې نور شیان دي چې اویا کورنۍ دي د نیش ولسوالۍ څخه بې ځای سوي دي. د ریاست ضد حوادث د خوا څخه د جناب والي صاحب په هدایت سره موږ د دوی سره نن ورځ مرسته وکړه. زموږ هره ورځ د سروې ټیمونه وځي چې د همکار موسساتو د خواسه دي، ځکه چې د نیش ولسوالۍ څخه په ډېر تعداد خلک راغلي. دولت دونه امکانات نه لري چې دوی ټولو ته رسیدګي پر یوه وخت باندې وکړي. ډېر ژر به د موسساتو د خواسه هم و دوی ته مواد ورته وځي. د نیش بې ځای سوي کسان هم په مرسته خوښ دي، خو وایي اړتیاوې زیاتې او باید د دولت تر څنګ ملي سوداګر هم ورسره مرسته وکړي. دوی له امنیتي ځواکونو هم غواړي تر څو
ولسوالی کې امنیت تامین او په خپل سیمه کې د ژوند زمينه ورته برابر کړي. د دې په خبره وسلوال طالبان کورونا د سنگر په توګه کاروي، نو ځکه دوی اړو چې د کورونا پرېږدي او امن ځایونو ته ځان ورسوي. یو وری راي او یو مې کوښنیان یو مې زوی دا په مې کې پټاو کړ، دا ما کور را خراب کړ. نو دا ولر چې کومک را سره وکي پیسې، کومک را سره وکي پورونه را باندې جټکور ټکور یم. دا مرسته موږ یو مې اشکیږي چې موږ بل سره غدي دي په کندار کې دروازو ته درېدل دي. دا ولنی مرسته چې وسه وکړل د خلکو سره په دې ولس په دې مرسته شنه کیږي. خو دا دې کور ودان موږ ته مونږه کفایت نه کوي. دا مرسته یعنی شپاش کور قسم په خدای دې کوي یو دغه لا کمی دا موږ په یو سره کې په 3000 افغانۍ مونږ ولې په یو سره کې وس په لالم را سره دي داخلك په دغه کار نه کې نو موږ غواړو چې ورور په تجارانو باندې ځخ کوو، پر نورو رئیسانو صاحبانو باندې، پر ولایت پر مقام باندې چې موږ سره مرستي وکي، عجلی مرستي وکي، موږ سره نقدي مرستي وکي، زموږ په دغه کار نه کې خو استاد چې موږ سره کومه کوسي موږ ته ډوډۍ داخل ته ورکول سي د داخل سره شو کومه کوسي او د امنیت طرفدارې چې امنیت را لره سي امنیت شرانه دلاله منه غنم ته خو هیڅ وکړه نه کښینی نه دلته گزاره کوي. د نیش ولسوال حجنانې هم د خلکو ستونزې پر ځای ګڼي او زیاتوي چې هلته د ګډو ځواکونو له لورې عملیات روان دي او ګڼو وسلوالو ترهګرو ته پکښې مرګ ژوبلا اوښتي. هغه خلکو ته ډاډ ورکړ چې سیمه به یې له ماینونو پاکه کړي او وروسته به دوی په امن کې هلته ژوند پیل کړي. حالت خو اوس دمدراله، خو بیا هم وضعیت نورمال دی، خو نه دی، خلک بار شوي دي، خلک نور کندهار ته ډېر کډې راغلي دي. نو دا امنیتي ځواک اوس همدا غوښتنه چې امنیت راولي، خلک ځای پر ځای سي، خپلو کورو ته ولاړ سي. نیز چې د کندهار په شمال کې پرته ده، څو اونۍ وړاندې پکښې سخته جګړه تېره سوه چې له امله یې سلګونه کورنۍ کندهار ښار او یا هم روزګان ته ولاړلې او اوس هلته په سخت حالت کې ژوند کوي. د کندهار د امنیه کمانډانی خبرتیا د کندهار امنیه کمانډانی د کندهار شهر او ولسوالۍ ټول اوسیدونکو ته خبرو کوي چې د امنیتي ستونزو، مشکوکو اشخاصو او شکمنو چاودیدونکو توکو د مخنیوي لپاره د ټلیفون د ویني شمیرې فعاله کړي چې شاریان کولی سي چې له 24 ساعته د یادو ټلیفوني شمیرو سره اړیکه ونیسي. د ټلیفون شمیرې دي 0 اویا 8 زره 8 سوه 8 9 ویشت 0 اویا 8 زره 8 سوه 8 9 شپږ ویشت. د حج اوقافو ریاست خبرتیا د حج اوقافو ریاست د کندهار ټولو هغو حجاجو ته چې د 1319 کال لپاره مخکې له مخکې تنظیم شوي دي یو ځل بیا خبر ورکوي کېږي چې خپل اصلي پاسپورټونه او څلور کیتي عکسونه څلور په 15 سایز کې د ارشاد حج اوقافو ریاست ته وسپاري تر څو د ویزه اخیستلو لپاره د سعودي عربستان سایټ ته داخل شي. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو د دې مال خبرې مجلم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.